او ورونه نه زما خواهش ده له ټول افغانانو له خوند ورونه نه چې مایسی ضرورت نشته چې مایسی خلک مایسی سي چې ولا نور نو د جای قابل د برداشت نه ده یادلته دا مشکل دی یادل دا مشکل دی دومره مشکلاتونه ولیدل یو کال دوه کال پنځه کال به نورم دا مشکلاتونه تیر کو تر څو الله پاک موږ باندې رڼا راولي تجربه نه لرو په دې کې شک نشته حکومتداری به تر نورو حکومتونو نه ضعیفه وي امنیت به تر نورو نه په صحیح صورت باندې نه وي روان اقتصاد به په هغه شکل چې لازم دی نه به وي مګم دا هغه کارونه دي چې موږ به یې کرا کرا مخ قدم په قدم مخته ځو.